بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا واړه ستا یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. مالک د املاکو مخترع د افلاکو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دې هله چې روغ جوړ به یو د صحت جامعې به مو په تنوي وګورېدونکو د ایمان د پلوشو خبرونه اوري. په دې خبرونه کې تاسو د حدیثو درس اوري. د درس په دې سلسله کې تقریبا من اته 50 باب اخیستي وو، هغه حدیث او آیتونه چې په دغه بابونو کې وو هغه مهم اخیستي وو. انشاءالله چې سبا مو ترې یاد کړی وي. نن به په دې خپرونه کې په یو نوي باب باندې غږیږو. نوي باب کې به درس اخلو. دا نه شپیتم باب دی، باب الاستحباب العزلة عند فساد الناس والزمان او الخوف من فتنة في الدين ووقع في حرام وشبهات ونحوها. باب مقصد دا دی چې کله زمانه کې فساد راشي، خلق مفسد شي او فتنې زیاتې شي او یېروي د سړی سره چې زه په فتنه کې واقع نه شم، شر فساد کې واقع نه شم، حرامو کې واقع نه شم، نو په دغه وخت کې ځان ګوښه کول او ډډې ته کول پکار دي، د غرونو ته ختل پکار دي، یا په خپل کور کې کیناستل پکار دي. د چا سره په ډلو ټفلو کې او تنظیمونو کې او پارټیانو کې شریکېدل نه دي پکار. او داسې انسان چې هغه د شر او فساد په وخت کې په خپل کور کې کینی یا یو ځان نه زیاته ځي او خپل مال سره یې ګړی وزي او هغه سره یو بس خپل بندگی کوي، نو دا غوره انسان دی. نو د با مقصد هم دا چې د فساد او د فتنې په وخت کې باید سړی د ټولو ډلو ټپلو نه هغه جدا شي او د الله بندگی وکړي په خپل کور کې. راځو هغه حدیث چې په دې باب کې دی او دارنګه آیتونه چې هغې نه د کتاب مؤلف استدلال کړی دی. فرمای: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ففروا الى الله اني لكم منه نذير مبين. سوره الزاريات 5 نمبر ايات ته. ففروا الى الله معنا د الله بندگانو الله ته وتختین، د الله په بندګۍ کولو باندې، د الله په اطاعت باندې، د الله طرف ته وتختین، د الله حکمونه ومني. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم ویل کني: لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. د خلاصونه او د فنا ځای بل نشته سوا د الله نه. نو الله ته وتختین، د الله بندګۍ وکي او د الله جل شانو په احکام باندې عمل وکي. او دغه ډلې ټپلې او دا تعصبونه او دا اختلافات فریک دی. انی لکم منه نذیر مبین. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جبې او هغه ته چې ګوره زه تاسو ته روانکم ښکاره او داسې فتنې به راځي، په دغه وخت کې الله ته التجا وکئ، الله ته تیښت ماتې وکئ او په خپلو کورونو کې کښېنئ او د دغې ډلو ټپلو او د فتنو نه ځان وژغورئ. راځو اوس د دې باب اول حدیث او ورپسې دویم دریم دا حدیث به اخلو، بیا دا غیر لنډه مختصره شرحه په دې طریقه به انشاءالله مخکې ځو. اولنی حدیث د سعد بن ابي وقاص دی. فرمایو: عن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ان الله يحب العبد التقي الغني الخفي. رواه مسلم. صحیح حدیث دی، امام مسلم په کتاب الزهد کې 2950 په رقم باندې راخسته دی. ژباړه داسې ده: سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه فرمای: ما در رسول الله صلى الله عليه وسلم اوریدلی دی چې هغه ارشاد فرمایلی: ان الله يحب العبد التقي. الله د هغه بنده سره ډیر محبت کوي چې هغه تقوا دار وي. الغنیه دا معنی چې د خلکو نه بے فروای، معنی چاته احتیاج او ضرورت نه ښکاره کوي او خپل ټول احتیاجات او خپل شکایت الله ته ښکاره کوي. مانا مخلوق ته خپل احتیاجونه نه ښکاره کوي، یعنی د چانه تمه توقع سوال نه کوي. او الخفیه دا دی چې همیشه ځان پټ ساتي، مانا دا دی چې د خپل اعمال دا خلکو ته ښکاره کوي نه،
ډیر کار دی سړی په خپل عمل مغرور شي، غره یا خلکو ته د خونې په خاطر یا د دې خاطر چې خلک مې صفت وکړي یا څه تمه توقع دې وکړي نو اعمال ښکاره کوي. تقوادار انسان هغه دی چې دا د الله نه یریږي، خلکو ته احتیاج هم نه ښکاره کوي او د خلکو نه ځان هم پټوي. خفیه دا معنی غنی نمرات شده غنا نفس، چې نفس کې الله غنا اچولی دسې نه ای به غریب خو چا ته خپل کمزوري خپل ضعف خپل احتیاج نه ښکاره کوي، بس د الله نه غواړي. راځو دویم حدیث مخلو، دا هم دا د ابو سعید الخدری نه روایت دی. وعن ابي سعید الخدری رضی الله عنه قال قال رجل اي الناس افضل يا رسول الله؟ قال مؤمن مجاهد بنفسه وماله في سبيل الله. قال ثم رجل معتزل في شعب في شعب من شعاب يعبد ربه، وفي رواية يتقي الله ويدع الناس من شره، متفق عليه. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه فرماي قال لو قال رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم تيسريول أي الناس أفضل يا رسول الله؟ دع الله حبيبا دع الله رسولا وإنسانانك غور إنسان سوق ده. قال مؤمن مجاهد بنفسه، تر ټولو غوره او بهترین انسان هغه دی چې مؤمن وي، د ایمان سره سره دی مجاهد وي، جهاد په څه کوي؟ بنفسه و مالی، په خپل نفس او خپل مال باندې جهاد کوي. خود د چا نه چاندې نه غواړي، په چا باندې برمتې نه کوي، د چا په کورونو ډاکې نه اچوي، د چا نه څه اخلي نه، چې په زور څه کوي؟ زه مجاهد یم. بس جهاد کوي د خپل مال باندې او په خپل نفس باندې، په خپل سر باندې، فی سبیل الله، د الله په لار کې. نو دا انسان تر ټولو غوره انسان دی چې یو سړی د الله د دین لپاره جهاد کوي، خپل سار او مال په لاس کې نیولی او د چا نه څه غواړي نه، چاندې ماندې نه غواړي نه، په چا باندې ټیکسونه لګوي. نو دا بیا ډېر غوره انسان دی. قال ثم من، نو دا سړی ورته وایي یا رسول الله، بیا به د مجاهد پسې څوک غوره انسان دی؟ قال ثم رجل، بیا هغه سړی معتزل فی شعب من شعاب، چې هغه د خلکو نه، د خلکو د ډلې ټپلو نه، د ګڼو ګوڼو نه ځان له ځای کې ناسي، په یو ځان له مایره کې او په یو ځان له دشته کې یا په یو ځان له دره کې اړولی وي، او یعبد ربه، د خپل رب بندګي کوي او خپل څاروي او دغه پیایي، بس د الله سره کار یو، د نور په دې ډلو ټفلو او په دې تنظیمونو کې کار نه لري. وفي روایت یې روایت کوي یتقي الله، د الله نه یریږي، ویدع الناس من شره، او خلق پریږي چې د شر نه بچ شي، د دې خلکو د شر نه ځان بچ کړی او خلک د دې د شر نه فامن وي، بس نه چاته ضرر رسي او نه د چا ضرر قبلی او داس ځان له زیاته تللی. نو دغه انسان غوره انسان دی. دا بل حدیث هم د ابو سعید الخدری نه روایت دی، دا مخلو او عنه او د دغه ابو سعید الخدری نه روایت دی. قال لوی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك ان يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن. ابو سعید الخدری وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی یوشک یکون خیر مال، یوشک معنی یقینی ده او ممکن ده چې په اخر وخت کې یکون خیر مال مسلمان، د مسلمان تر ټولو غوره مال داوی غنم، هغه ګړی وزیوی، یتبعو بها شعف الجبال، چې ده ورپسې وی او د سړی غلره د غرونو په سرونو کې، اوس د غرونو په سرونو کې خپل ګړی وزی سړی او داغه نه چې کوم حاصل لاسه شیرازی هغه خوري او د الله بندگی کوي او نور دنیا والا خلکو سره په ډلو ټپلو کې او په تنظیمونو کې او په دې فتنو برخه نه اخلي. و مواقع القطر، کوم ځای کې چې باران نه کیږي هغې پسې ځي، خپل مال هلته رسوي. یفیرو، دا څه دپاره؟ یوازې داسې نه چې د ګړو وزو سره مینې چوپانی کوي، ځینې خلک داسې چې د الله دپاره نه، دغه ګړې وزې سره یي خو هغه بس د دنیا سره مینه نه، دا د الله د دین په خاطر باندې دغه بانه کړي. او یفیرو بدینه من الفتن، چې اصل کې دی خپل دین د فتنو نه بچ کوي، خپل لاس د مسلمان په وینو باندې نه سور کول غواړي، دارنګ دې لپاره چې مسلمان ته د دې نه ضرر ونه رسیږي او دې په فتنه کې واقع نشي. دا صحیح حدیث دی، امام بخاری روایت کړی دی کتاب الایمان کې، باب من الدین الفرار من الفتن، د دین نه یو د دین د ارکانو، یو د دین د اسلام د شعبونه او د دین د بهترینو مسایلو نه یو دا ده چې سړی خپل دین هغه محفوظ وساتي، خپل دین وتختوي د فتنو او د شرونو او چرته ځان نه زیاته لاړ شي. دا درې حدیثونه تاسو واورید چې امام نووي رحمه الله په دې باب کې راوړي دي، چې باب دی په بیان د استحباب غوروالي ده، یوازېوالي کې د فساد په وخت کې، د فتنو په وخت کې، چې یو سړی د خلکو نه هر جدا شي او خپل ګډې وزي او مال سره یو چرته غرونو ته لاړ شي. نو یو هغه یاتې ورستو چې ففرو الی الله، من الله ته وتختئ، تیښته ماتې او منډه الله طرف ته کول پکار دي.
عزت منو پدی باندې ځان په یو ول پکار دی چې اصل کې دا حدیث چې کوم بیان شو دی مقصد دا دی چې کله په اختلاط کې شر وی فتنه وی فساد وی نو په وخت کې بیا جدا زی کچیر شر او فساد نه وینو به اختلاط د خلکو سره یو ځای اوسیدل دا غوره دی چې یو سره د مسلمانانو سره اوسیږي د هغوی په تکالیف باندې صبر کوي هغوی ته خیر رسیږي هغوی ته دعوت کوي او د هغوی سره تعاون په نیکۍ کې کوي نو دا بیا غوره دی دا بیا د هغې مومن نه غوره دی چې د خلکو سره راشه درشه نه کوي غم خادۍ کې نه شریکیږي د مسلمانانو په هغه تکالیف باندې صبر نه کوي خو دې نه د حدیثو نه مراد هغه دی چې کله د یو ځای کېدلو نه د ډلو ټپلو نه د تنظیمونو نه د پارټینو نه د بې ځای مجلسونو نه شر او فساد جوړیږي نو په دغه وخت کې یوازېوالی بیا غوره دی نو په دغه وخت کې یوازېوالی ځانتهوالی دا بیا غوره دی د اختلاط نه او خاص کر چې کله انسان په خپل نفس باندې په خپل ځان باندې د فتنې نه یریږي که ته په یو فتنه کې شرکت نم کې خو خلک دې ته مجبورې چې تا په یو فتنه کې واچوي مثلا اوس چې دې د دنیا فتنې مونږ تاسو متوجه شوي دي د عیاشۍ د فحاشۍ فتنې دي ښځې بازارونو ته راووتې دارنګې د ډیموکراسۍ فتنې دي او دارنګې د یهودیانو هغه فتنې دي چې مسلمانان پکې بې دینه کېږي مسلمان د خپل دین نه اوړي د شیعه روافظو فتنې دي او داسې نور نو داسې فتنو نه ځان ویستل پکار دی او ځان یوازې کولی پکار دی نو اوس که په داسې ملک کې په داسې ښار کې تانه مطالبه کېږي چې تا په خامخا په یو پارټۍ کې په یو فتنه کې اخته کوي دې لپاره چې تا د خپل دین نه د خپل ملت نه د منحرف کې یا د بدعات او شرک او کفرونو ته راغواړي غیر اسلامي ټولونو او غیر اسلامي مجلسونو ته دې راغواړي او که نه ځې بیا در باندې ټافې لګېږي او یو ګوري چې فسق حد درجې ته رسېدلی دی او ناروا او هېڅ د مسلمان خبره تاثیر نه کوي او یا دا چې د خپل ځان باندې د فحشا نه یریږي چې فحشا حد ته رسېدلی دی خامخا ټولنه داسې جوړه شوې ده چې ته به فحشا کې اخته کېږي نو په دې وخت کې عزله یوازېوالی تیښته دې لپاره چې دین مې ثابت پاتې شي نو چېرته د غرو سرونو ته ختل پکار دي او د الله بندګي کول پکار دي دې وجنه شریعت امر کړی دی انسان د چې انسان له پکار دی چې د هجرت وکړي د شرک د بلد نه د بدعات او رسمونو د کفر دانګي کوم ځای کې چې بې حیا کېږي د هغې ځای نه اسلامي بلد ته اسلامي ځای ته اسلامي خاورې ته تلل پکار دي د فسق او د فجور د خار نه د استقامت او د آرام د سکون او دینداری محلي او کلي ته هجرت کول پکار دي کله چې خلکو کې تغییر راشي یو زمانه کې دی وجنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی یو شکو یکون خیر مال الرجل غنم یتبع بها شاف الجبال نو دې کې اصل کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تقسیم دغه کړی دی دی واجوالی د ځانوالی او وروالی دې ته ورکړی دا په هغه صورت کې چې کله په اختلاط کې شر او فتنه وي یو ځایوالی کې د خلکو سره پکې ناستو کې کنه اصل چې دی اختلاط د خلکو سره راشه درشه کول امر بالمعروف کول د خلکو غلطین اصلاح کول دا غوره کار دی چې خلک د انسانانو سره یو ځای امر بالمعروف کوي نهی عن المنکر کوي حق طرف ته دعوت کوي خلکو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت بیانوي نو دا بیا غوره ده لیکن کله چې انسان عاجز شو امر بالمعروف نشو کولی قرآن بیان نشو کولی حق خبرې نشو کولی او صبر کول مو ته ګران شو نور او فتنې زیات شي نو په دغه وخت کې عزله یعنی یوازېوالی جدایي د دې خلکو نه دا بیا غوره دی اگر که د الله بندګي د غره په سر کې کوي که نه ځان لا یا او د خپل کور کې پټ ناست دي او د چا جمع او د هغو ته هم نه راځي نو په دغه وخت کې دا بیا غوره دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فضیلت بیان کو دغه چا چې د الله سره محبت کوي او د الله هم سره محبت دي نو فقال ان الله يحب العبد التقي الغني الخفي الله جل شانه د هغه بندگانو سره ډیره مینه کوي التقي تقي چاته الذي يتقي الله عز وجل تقي هغه انسان ته چې د الله نه یریږي نو الله نه چیریږي سبا کوي فيقوم باوامره د الله په حکمونو به عمل کوي او الله چې د کوم شیانو موږ تاسو منه کړی یو دغه ټولو نه ځان ساتي څنګه د الله په ټولو اوامرو به عمل کوي مثلا منځ به کوي په خپل وخت به کوي په صحیح طریقه به کوي په جمع به کوي نو دې ته د الله اوامر به مانځ کوي دارنګ زکات به ورکوي د خپل مال په صحیح ځای کې به دغه زکات مصرفوي مستحقینو ته به ورکوي روژه به نیسي دغه روژه به محفوظ په خپلو شروطو او آدابو سره حج د بیت الله به کوي نمور پلار سره به نیکي کوي صله رحمي به پالي او دارنګ د خپلو ګاونډیانو حقوق به ادا کوي
دې تیمانانو په سر بل لاس راکاږي، د هغوی سره به مرسته او تعاون به کوي. همدارنګه غیر د دې نه چې څومره د نیکۍ کارونه دي، دې ټولو کې به شرکت کوي او د الله د رسول چې موږ د څه نه منع کړي دي نه به ځان ساتي، نو دې ته ویلی شي متقي. نو داسې انسان د الله ډېر خوښي. دویم صفت یې وکړو الغنیو. غنی څه مانا؟ چې د مخلوق ته ضرورت نه لري او د خلکو نه ځان بې پروا کړی، سره دې غریب به مسکین به محتاج به، خو خپل احتیاج د الله نه سیوا بل چا ته نه ښکاره کوي، بس په الله باندې غنی، بس چې الله را سره دی زما به چا ته ضرورت نشته. وایي چې بس د الله نه سیوا زما هیڅ چا ته ضرورت نشته. خلکو نه سوال نه کوي، خلکو ته مخې ته مخې ته کېږي نه چې څه شی راکي، ځان عاجز او کمزور نه معرفي کوي. نو بل دی د غنی د خلکو نه خپل ځان پیژني او خپل رب پیژني، او بل چا ته دی ګوري نه، د بل چا نه تمه توقع نه کوي، نه دې ته ویلی شي غنی. اگر چې دی د فقیر ول نه وي، خو چې دا صفات پکې وي. او خفي څه مانا؟ خفي دا مانا دا چې د الله بندګي کوي، نو دا خپل ځان نه ښکاره کوي خلکو ته، او د سره دا سوچ فکر نه چې زه خلکو ته ځان څنګه مطرح کړم، په خلکو باندې ځان څنګه وپیژنم، یا زه څنګه کار داسې وکړم چې خلک ما ته ګوتې ونیسي چې پلانې مولانا صاحب راغی پلانې راغی، یا خلک زما باره کې خبرې وکړي. بس دی خپل کور کې یو جومات ته ځي، بیا د جومات نه واپس خپل کور ته راځي، یا د خپلو خپلوانو کرم ځي، خو دی خپل اشتهار نه کوي او نو په دې خوشحالیږي. خو د دې نه دا مقصد نه دی عزتمندو، چې یو انسان له الله علم ورکي، یو انسان له الله پوهه ورکي، بس دی خپل کور کې کینه وایي زما ضرورت نشته چاته، او چاته تعلیم نه ورکوي. بلکې دا د متقی انسان سره متعارض صفت دی، چې بنه کوي چې بس علم کړی دی خپل کور کې ناسته چاته نه مخې، بلکې خلکو ته تعلیم ورکول دا غوره دی د دې نه چې دی په خپل کور کې کینی او هیڅ چاته پیدا نه ورکوي په خپل علم باندې. کور کې ناسته او څوک د علم نه استفاده ونه کړي. لیکن کله چې خبره دې زیاته ورسیږي، چې خبره شهرت ته ورسیږي او د ده شهرت کېږي بغیر د دې نه چې دی چاته خیر ورسوي، دی څه وکړي، نو باید په دې باندې خفه شي. دا چې دی د خیر کار کوي او الله له شهرت ورکوي، دا کله کله الله د خلکو په زړونو کې دا کوي، مشهور کوي، خو د ده زړه کې د شهرت مینه نه وي. او که داسې حالت کې چې د شهرت کې د دپاره تاوان وي، نو په هغه وخت کې دی په هغې خفه کېږي، ځکه چې ریاکاري راځي کله کله په عمل کې، هغه اخلاص کې کمی راځي. نو داسې انسان د الله خوښي چې دی د الله بندګي کوي، خو د ده مقصد شهرت نه، ځان ښودنه نه، دې د خلکو صفتونه مقصد نه چې خلک زما صفتونه وکړي، صرف د الله جل شانهو بندګي کوي. نو دغه خفي انسان، دغه تقي غني او خفي انسان د الله ډېر خوښ دی. الله دې په موږ کې دا صفات پیدا کړي چې تقوا، غنا او خفا، چې سړی د الله په عوامرو راتللو کې د مخلوق نه خپله تمه توقع کډ کړي، او خپل نیک اعمال چې دي او خپل بندګي چې ده، دا په داسې طریقه وکړي چې نور خلک د هغې نه خبر نه شي، او د ده دپاره د ستاینې یا د ریاکارۍ سبب نه شي. الله دې موږ کې دا نیک صفات پیدا کړي. راځو خوږو اورېدونکو څلورم نمبر حدیث ته. سلورم حديث ابو هريره رضي الله عنه روايت دي فرماي، وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله نبيا الا رعى الغنم. فقال اصحابه: وانت؟ قال: نعم، كنت ارعاها على قراريط لاهل مكه. رواه البخاري. لم سي حديث دي امام بخاري بكتاب الاجازه كي باب رعى الغنم على قراريط 2212 نمبر باندې ذکر کړی دی. ژباړه داسې ده، ابو هريره رضی الله عنه فرمایي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی: ما بعث الله نبیا، الله داسې پیغمبر نه دی لېږلی چې هغه راغلی وي او هغه ګډې نه وي څرولی. معنا دا چې الله چې کوم پیغمبر لېږلی دی، نو هر پیغمبر ګډې وزي دی څرولی. فقال اصحابه: وانت؟ نو ملګرو د پوښتنه وکړه: یا رسول الله، نو تا ګډې څرولی؟ قال: نعم، او بالکل مام سرولی، كنت ارعاها على قراريط لاهل مکه. ما بغړی سرولی پیسو ډوړی باندې د اهل مکه د پاره، ما ډوړی پټی کری باندې، یا د بیو ډوړی یو څو ډوړو باندې باندې په خېټه باندې ما غړی سرولی. او ورې کې د الله حکمت دا چې الله جل شانو خپل نبیان په دسي اعمال باندې هغه تربیه کړي چې هغه بیا آینده کې د خلکو تربیت بکی کنو. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملګرو ته ویل چې هر پیغمبر ګړی سرولی تر دې چې ما هم سرولی. اور پسې پنځم حدیث چې دا هم د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی، فرمای: وعنه رضی الله عنه عن رسول الله صلی الله علیه وسلم انه قال:
من خير معاش الناس لهم رجل ممسك عنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه كلما سمع حيعة أو فزعة طار عليه يبتغي القتل أو الموت مضانه أو رجل في غنيمة في رأس شعفة من هذه الشعف أو بدن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين ليس من الناس إلا في خير رواه مسلم. أبو هريرة رضي الله عنه فرمي ورسول الله صلى الله عليه وسلم نبيان كي چيغا فرمي له بهترين جندو غر زندگي دي انسانانو أغدا فديك دا أغي سري جن غر دي يو سري دخفل أس يا دخفل سورلي أغا واقي لاس كي نولي دا الله فلا ركي داز غلي راز غلي چي دا غب شابان دي دي ألو زي منا بس يو طرف تا بل طرف تا جهاد دا پار ألو زي كلما سمع هيعة كلا چي دي دا جهاد چغا واوري او فزعة دوانا يومانا فزع او هيعة دا جهاد آواز چي بلاني زي جهاد دي طار عليه دي ألو زي اغي پاغي بان دي اغي طرف تا يبتغي القتل او دي مقصد دا تلبي جهاد قتل في سبيل الله او الموت مضانه ده مقصد چي الله فلارك مرگ ويچ بس زدا الله فلارك سر قربانو نو دا انسان غور انسان ده غور جون ده ده دوم او رجل في غنيمة من رأس شعفة او يا اغسره ده چي دا دخفلو گلو وزو سرا دخفل مال سرا ده غر پا سر کی ناس تي پا دي غرونو کی ده غرون پا سر کی ناس تي وخفل گلو وزید سرائي او بطن وادن یا پا دی دختو کی دا یو دشت پا منز کیوی پل منز کی زکاة ور کی یو دا خپل رب بندگی کی یعبد ربو حق یا اتی اهول یقین تردی چی دا مرگ راش بس دا نور خلکو دا دلو تپولا و بازارون و دا اجتماعگان نزان ساتلوی نو لیس من الناس الا فی خیرین منا نشت پا خلکو کی مگر دا خلک پا کی دا غور انسانان دی دا پا کی غور دی دا هم صحیح حدیث تی امام مسلم روایت کرده کتاب الامارة کی باب فضل الجهاد والرباط اتل سوانه تیر نمبر باندې مخ کې تاسو حدیث واره دا دو حدیث نور امام نووي رحم الله ذکر کړل په دې باب کې چې د فساد او د فتنو په وخت کې یوازېواله په کار ده جدایي په کار ده او د ډلو ټپلو د شینونه ځان جدا کول په کار دي د فتنې په وخت کې. اولنی حدیث د ابو هريره رضی الله عنه هغه فرمایل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې الله کوم پیغمبر نه دلیګل مگر چې لیګل د هر پیغمبر ګړي وزي د شین هغه سره ولي او د ساتلی الله چې کوم پیغمبر خپل بندگان ته لیګل نه وي ګړي وزي د شین سره ولي نو د صحابي ته پوس کو چې تا هم او امام سره ولي نو مکه والا د پاره مې ګړي وزي سره ولي په ډوړی باندې بیا علما دې بارا کې دي چې د حکمت سره چې نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې هر پیغمبر ګړي وزي سره ولي نو حکمت دا ده چ انسان دا ٹریننگ شی دا امتحان شی په رعایت کولو د مخلوق کې چې د مخلوق بر رعایت څنګه کې مخلوق به د نورو انسانانو تربیت به څنګه کې نو چې ده د ګړو وزو د حیواناتو تربیت وکي او دغه په تربیت کې د ٹریننگ شی نو الله انده ته یو لوی ذمہواری ور سپاري چې دا به د خلکو تربیت کوي دا وی پرورش بکي نو په دې خاطر الله جل شانو پیدا حیوانات هغه سرولی دی چې د دې لپاره چې انسانان د خپل صلاح او د بهبود طرف ته متوجه کی ځکه د ګړو د وضو راعي چې شپونکې چې کله یو زیته یو دشت ته یا یو علاقې ته مخه کی چې هلته شنوي او هلته ګیاګانې وي بل ورځ د هغې خلاف بل طرف ته ځي نو کله یو ځمکې ته یو علاقې ته لاړ شي چې هلته ګیا نه وي تکلیف وي مثبت صبر کوي نو کله بل ځای ته لاړ شي چې هغې کې هوا ښه وي بارانو وي اوبه وي غایاګانې وي نو همیشه د دغې تکلیفونو او مشکلاتو سره سر وي دا هر څه دی برداشت کړي نو کله په خپل ځای پاتې شي په یو ځای باندې نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وایي چې پیغمبران کې داسې پیغمبر نشته چې هغوی ګړې نه وي څرولې اشاره دې ته چې الله دوی ته دا تربیت ورکوي دې دپاره چې دی به دی د امت شپونکه وی دا به د امت تربیه کوي امت رعایت او دغه ساتنه بکي دا به د یو لوی امت راعي جوړیږي چې هغه به خیر ته توجه کوي هغوی ته به علم ورکوي هغوی ته به درس قرآن ورکوي د پیغمبري اخلاق به ورته ښي اسلامي اخلاق به ورته ښي او هغوی ته به دلایل
خی د الله د توحید مسله به ورته بیانوي. په شان د هغه شپونکي هغه راعي چې هغه ته د خپل ګډو وضو د سر په ځایونو باندې علم وي چې پلاني ځای ته څنګه دا کولی شي چې سر وکړي، کوم ځای کې ته مال بوزم چې هلته به د دوی ښه تربیه وشي، دوی ښه خوراک وکړي، دارنګه کوم ځای کې دوی دپاره خیر دی، کوم ځای کې دوی دپاره نقصان دی. نو دغه شانې پیغمبر بیا د امت راعي وي، د امت تربیت کوي چې په کوم کار کې د دوی خیر دی، څنګه به د شر نه بچ کیږي. نو دغه الله جل شانه ته پکې دا یو تربیت ورکوي. بیا د دنیا په دې مالونو کې ګډې وزې او غوا او غیان او خان او میخې وغیره، په دې ټولو شیانو کې د ګډې وزې څنګه اختیار کې غوره کړلې چې ګډې وزې سره ولې دا نور حیوانات خو حلال حیوانات دي او خلک ساتي. نو دغې علما یو توجیه وی او وجه دا ده وی د ګډو وزو شپونکې چې هغه څوک چې ګډې وزې ساتي او هغه سره په هغه کې سکینت وي، هغه کې سکون وي، آراموالی پکې وي، اطمینان پکې وي، صبر وي، لږ استقامت پکې وي، په خلاف د اوښانو باندې او دارنګې د غویانو د او باندې. ځکه د اوښانو د غوا غویانو والا چې اکثر د دوی په زړونو کې شدت وي، سختوالی، غلظت، کلکوالی پکې وي، او د ګډو وضو والا په زړه کې نرموالی وي. ځکه لکه په اوښانو کې په خپله هم شدت دی او غلظت سختوالی دی. نو دې وجې نه الله جل شانه د پیغمبرانو دپاره دا غوره کړله چې د ګډو وضو رعایت وکړي او د هغه وڅري، دې دپاره چې دوی اموخته شي او دوی ټریننګ شي په رعایت د مخلوق باندې. لکه موسی علیه الصلاۃ والسلام باره کې راځي چې هغه د شعیب علیه الصلاۃ والسلام ګډې وزې چې وي د هغې شپونکیتوب یې خوښ کړو او ځان یې د هغې شپونکی کړو د مهر په بدله کې چې ما سره مهر نشه، نو زه به په هغې کې ستا شپونکی یم، ستا ګډې وزې به څروم، چې کومې پیسې ما د تراکې هغه به زه په مهر کې بیا لګوم. دارنګې نبی صلی الله علیه وسلم په ډوډۍ باندې د هغوی دا کول چې دوی به له ډوډۍ ورکول، هغه به له ګډې وزې څرولې. د موسی علیه الصلاۃ والسلام باره کې الله جل شانو فرمایي سورۃ قصص کې، قال انی اورید ان انکحک احدى ابنتی هاتین علی ان تأجرنی ثمانی حجج فان اتممت عشرا فمن عندک. شعیب علیه السلام موسی علیه السلام ته وایي انی اورید ان انکحک احدى ابنتی، زه غواړم چې زما په دې دواړو نونو کې یو لور تا ته په نکاح کم، ستا چې کومه خوښه یې، خو شرط دا دی ان تأجرنی ثمانی حجج، ته به ما سره اته کاله مزدوري کې او زه به تاله مزدوري در کوم، هغې مزدوري کې به ته بیا د دې خپل ښځې مهر هم خلاصې. فان اتممت عشرا فمن عندک، او که بیا زما در سره اته کاله شو او که د بیا لس تېرول نو هغه ستا احسان دی، خو ته به ما سره دومره پاتې کیږي. نو حدیث نه معلومه شوه چې هر پیغمبر ګډې وزې سره ولې دپاره چې الله د دې تربیه وکړي، دو ټریننګ شي چې دې دپاره چې سباله به دوی ته د الله ډېر بندگان مخلوق حواله کیږي او د هغوی رعایت به کوي، د هغوی تربیه به کوي. دویم حدیث شو په هغې کې هم د عزله د یوازیوالي د ځانتوب مسله وه چې د فتنې او د شر او د فساد په وخت کې د خلکو د ګڼې ګوڼې نه جدا کېدل، خپل کور کې پاتې کېدل، یا د غره سر ته تلل، یا چرته لورې درو ته ننوتل چې خپل ګډې وزې ساتي او د خلکو د شر او د فساد نه خلاص شي، دا غوره کار دی. او دې حدیث کې ویلي چې بله طریقه د عزلت وښودله چې غوره انسان هغه دی چې ده د خپل اس واګې په لاس کې نیولې وي او د هغې په شا باندې الوزي را الوزي، کله چې هم د جهاد خبره وشي دی جهاد ته ځي منډې وي، د خلکو نه لرې ځي او د مسلمانانو مرکزونه ساتي، د مسلمانانو هغه کنډونه ساتي د دشمنانو نه، د کافرونه، او د جهاد په امور باندې دی مصروف وي، ټول فکر او سوچ جهاد طرف ته، نور د خلکو د ډلو ټپلو د ریاستونو وزارتونو فکر او سوچ ورسره نه وي، او د هغې دپاره یې پوره استعداد کړی وي، خپل ځان یې د جهاد دپاره تیار کړی وي، او همیشه د جهاد په سنګرونو کې دی اوسي او خپل جون دی هلته. کله چې هم د جهاد آواز کوم ځای کې پورته شي، کوم ځای کې ضرورت شي، نو دی د خپل اس او د خپل سورلۍ په شا کینی او مالته الوزي او هلته ځان رسوي. نو دا غوره انسان دی چې د فتنې او مصیبت په وخت کې یو سړی دا نور هر څه پرېږدي او جهاد کې مصروفي. او دویم هغه انسان غوره انسان دی چې د دغه شان شر او د فساد په زمانه کې په وخت کې د فتنو په وخت کې، لکه اوس ډېرې زیاتې فتنې دي، نو قسمه قسم فتنې دي، مونږ په څومره فتنو کې د فحشا د خواهشاتو د حرامو د سودخورۍ د زناکارۍ د نشه یي توکو دارنګي
د جالیت فتنه چې کوم د انټرنیټ او فیسبوک او دا شین چې مسلمانان ټول هلاک القرآن د منځ ووت. نو په دې وخت کې یا خپله سورلس فریدل جات سنگرونه تاوده ساتل پکار دی، او یا چې سړی سره دشت وي او میری وي او دارنګي درې وي لری لری د غرو سرونه وي، هغې ته لاړ شي خپل ګډې وزي سړی سری هغه څوک چې په دې درو کې تول نه وزي او د خلکو د ګڼې ګوڼې نه ځان جدا کی، د الله بندگی کوي او خپل ځان د شر او پسند نه ساتي او د الله ذکر کوي، نو دغه انسان غوره انسان دی. نو هذا فی خیر، د الله رسول په دې کې خیر دی. دا امتحانات او فتنې او ځینې شرونه د صحابه په وخت کې هم راغلي. نو د تیرو سلف و صالحینو یو څو اقوال او نمونې د فتنې په اړه چې هغوی څه ویلي دي هغه ذکر کوو. عبدالله بن عمر باره کې راځي، هغه چې کله د علي او د معاویه رضی الله عنه په منځ کې کومه فتنه راغلې وه او جنګ و، ده پکې شرکت ونه کړو. نو چا ورته ویل چې ته ولې په دې کې د یو ډلې سره شریک نه شوې؟ نو هغه ورته ویل، ګوره زمونږ د ټولو ملګرو مثال په شان دغه قوم و چې په یو جاده باندې په یو لاره روان وي، دغه جاده او دغه لاره مونږ ته مخکې نه معلومه وه، سیده لاره وه. ناڅاپه وریځ راشي او تورتم راشي، نو مونږ نه دا لاره ګډه وډه شي په دې تورتم کې. نو چا ښې طرف ته لاره ونیوله، چا چپ طرف ته، نو لاره رانه ورکه شوه. چې لاره رانه ورکه شوه وو تر دې پورې چې حتی جل الله ذلک، الله دا وریځ او دا تورتم لرې کړه او مونږ خپله لاره وپېژندله. نو مانا ملګري په څه غلط فهمۍ کې پرېوتله او الله مونږ د هغې فتنې نه راویستو. نو ضرورت نه دی چې مونږ په دغې ډلو ټپلو کې ځان شریک کړی و. دارنګې امام مسروق بن اجدار چې دا د مشهور تابعین نه دی، ده ته یو چا ویلې چې ته ولې د علي رضي الله عنه ملګرتیا ته حاضر نه شوې؟ او چې هغه کله د معاویه رضي الله عنه سره جګړه وه او دغې حالاتو کې ته ځان دې غلی کړی و، مانا تا به د هغه مرسته کړې وه کنه؟ نو هغه ورته وایي، زه تاسو ته یو خبره کوم، تاسو نه پوښتنه کوم، که چیرې تاسو یو بل ته صابونه ونیول او یو بل صابونه هم جوړ کړي یو بل مقابل کې ودرېدی مخامخ، لا جنگ شروع شوی نه، دغه وخت کې چیرته ملایک راغلی او تاسو ته آواز کړی و چې ولا تقتلوا انفسکم ان الله کان بکم رحیما، درته ویلی چې ځانونه مه وژنئ، الله به تاسو ډېر مهربانه دی، مانا خپل ورونه مسلمانان مه وژنئ. نو ستاسو څه خیال دی که ملایک داسې آواز کړی وي نو تاسو به د جنګ نه من شوی وی؟ هغه ویلي، او بالکل مونږ جنگ نه کوو. نو هغه ورته ویل، فوالله زما دې په الله قسمې لقد نزل بها، په همدغې خبره باندې ملک کریم یو بهترین غوره افضل ملایک راغلی دی چې ستاسو د پیغمبر په ژبه مونږ ته همدغه آیات بیان کړی دی او دغه محکم آیات دی، منسوخ شوی نه دی. نو دا آیات موجود دی، تاسو ولې یو بل سره جنګ کوئ چې دواړه ځان ته مسلمانان وایي؟ دې ته ویلی شي د فتنې او د شر او د فساد په وخت کې ځان جدا کول. ګوري امام مسروق دا بهترین تابعی دی. داسې دارنګې یو بل روایت کې راځي، د عمر بن عبدالعزیز نه پوښتنه وشوه چې د صحابه په منځ کې چې دا واقع واقع شوې ده د علي او د معاویه رضی الله عنهم په کې، دې کې ستا څه خیال دی؟ وایي، بې ځایه په هر کارونو کې ګوتې مه وایي، دغه وینه وي تویې شوې دي خو الله زموږ لاسونه دې پاک ساتلې دي، مونږ الله په دې کې نه یو ککړ کړي، زموږ لاسونه دې پاک دي. اوس مونږ له دا پکار دی، فلنو طاهر السنه تر مای چې خپل خولې خپل جیبې پاکې کو، او صحابه پسې خبرې ونه کو، د تابعینو پسې خبرې ونه کو، دارنګه د قران او سنت په متبعینو پسې خبرې ونه کو، لاسونه مو الله پاک پاتې کړی دی، د صحابه په وینو نه دی ککړ. نو دغه شان خپل جیبې هم په پاکو دا پاکې ساتل پکار دي، په مسلمانانو باندې په غیبتونو په هغوی باندې تهمتونه لګول نه دي پکار. ابوالعلیه وایي، دا مشهور تابعی دی، وایي د علي او د معاویه رضی الله عنه په زمانه کې چې کله دا جګړه شروع شوه زه ځوانۍ کې وم، او قسم په الله دا جنگ راته د ډوډۍ او د خوراک نه ډېر زیات ښایسته ښکاره کېدو، نو ځان مې تیار کړو، د جنگ ټول سامان مې ځان سره راواخستو. میدان ته چې راووتم چې ګورم، نو دوه صفه ولاړ دي چې ښی او چپ طرفې نه ښکاري، دونه اوږده اوږده صفونه دي او دواړه طرف ته مسلمانان دي. نو چې د یوې ډلې به ویل الله اکبر، نو د بل صف والا به د هغوی نه تیز ویل الله اکبر، چې دې به ویل لا اله الا الله، د نور به ویل لا اله الا الله، یو آواز به جوړ شو. نو ما دې خپل ځان سره سوچ وکړو، اوس په کوم سب کې کافر راغلی دی، دې کې کوم یو ته زه اوس کافر ویم، او ځان سره مې ویلې ومن اکرهانی علی ذلک، زه چا مجبور کړی یم چې دلته راغلی یم؟ نو سوچ مې وکړو چې والله دا مسلمانان دي او دا مسلمانان دي، زه څنګه جنګ وکړم؟ نو په ما همسیتو حتی رجعتو و ترکتوم، بس ما خام نو چې بیرته واپس شوم راغلم او کور کې کېناستم، ما چې یاره زه خو دې کې شرکت نه کوم. اوس چې تا ته حق پرست نه ښکاري، یو طرف مسلمانان نه وي، کافر شته او ته ځې مسلمان پسې وایي مسلمان وژنې، د مسلمان په لاره کې ودرېږي،
نو دومره هوګه قدر دومره هوګه د مسلمان په وینو خپل لاسونه مسره کوي کنه خپل کور کې دی کنه جهاد ته نشورل کافر نشوجل نو کم از کم د مسلمان مخ منی سه مسلمان مقابل کې هم جنگيګا نو د ما د خپل نفس و نه منل د خپل خواهش میونه منل ځکه ما خواهش خدا او چیزو جنگ وکم او دا جنگ را ته د توام ډوړې نه محبوب عزت منو د صحابه زمانه او استاد سخیل چې وس په دې زمانه کې به زمون سه حالي دی وجن حسین بن فضل بویلی چې په دې سپ نو وخت کې الله ته تختیدل پکار دی لکه تاسو بده فرونه کې واره او چې سوق د الله نه سیوا بل زیاته لاړو بل نظام قانون بل چاته پناوی وړلا لم يمتنع من الله نه به سوق بچکی د الله نه هوبه بچکی دل نشته خلاصه دا شو چې د فتنو او د فساد په وخت کې الله ته تخت کول پکار دی د الله په دین منګولې لګول پکار دی او د شر او د فساد د ډلو ټفلو نه ځان ګوخه کول پکار دی الله دې موږ له په دین باندې استقامت راکړي خو عزت مندو من مخکې مویل دا نصوص په هغه وخت کې حمل کولای شي په عزلت باندې غورواله د یوازیواله د جدایي هغه وخت کې ورکولای شي چې کله په اختلاط کې په یو ځای اوسېدو کې په کلو کې په خانو کې اوسېدو کې فتنه وي شر وي ظلم حد ته رسېدلی وي هیڅوک د فتنې او د شر نه محفوظ نه وي نو په دغه وخت کې بیا یوازیواله غوره دی او که دغه نه وي نو بیا د خلکو سره په غم خادۍ کې په ګڼه ګوڼه کې د هغوی سره په دعوت کې د هغوی سره په جمع لمونځونو کې او د نیکۍ په کارونو کې تعاون کولو کې دغه انسان بیا غوره دی لکه دا وروستنی باب چې موږ اوس اخلو یو مختصر باب دی ترجمة الباب چې پکې د ماغه اخلو نو هغه په دې خاطر باندې دی چې کله چې د فتنې او د شر او د فساد یره نه وي نو بیا د مسلمانانو تر څنګ اوسېدل مسلمانانو سره د نیکۍ په کارونو کې شریکېدل تعاون کول دا بیا غوره دي نو راځو اویم باب دا متن داسې دی دی کې فرمای امام نووي رحمه الله باب داسې ښه دی باب فضل الاختلاط بالناس وحضور جمعهم وجماعتهم باب دی په فضیلت د هغه چا کې چې هغه د خلکو سره په غم خادۍ کې د هغوی سره په دنیکۍ په کارونو کې د دین په کارونو کې هغه اختلاط کې هغوی سره یو ځای یو اوږه په اوږه په هغوی سره د فساد مخنیوی کوي امر بالمعروف کوي نو دا انسان بیا غوره دی په هغه وخت کې چې دغ انسان نه چې هغه ځان له ځان یوازې کړی دی او د مسلمانانو سره د نیکۍ په دې کارونو کې اختلاط نه کوي موږ ویلي یوازېوالی او جداوالی او ځان له اوسېدل هغه وخت کې غوره دی چې بالکل شر او فساد دومره حد ته ورسېږي چې امر بالمعروف نهی عن المنکر هېڅ فایده نه ورکوي سړی د پیغمبر سنت نه شي بیانولی نو په هغه صورت کې بیا یوازېوالی غوره دی خو دلته دا دویم باب دی ایښی دی چې د خیر په کارونو کې مسلمانانو سره سړی شرکت کوي د ذکر مجلسونه یو د قرآن او د سنت مجلسونه یو خلک پکې یي خلک ته استفاده کوي دارنګه د مریضانو پوښتنه پکې کیږي جنازو ته شریکي ځکه په جنازه کې څومره دوه قیراته ثواب میلاویږي دا خو بیا ځان نه میلاویږي دارنګه مسلمانانو سره د خیر خیګړې په کارونو کې د مسلمانانو ضرورتونه پوره کوي هغې باندې ورته ثواب میلاویږي دارنګه یو سړی نه پوهیږي هغې ته د یو خیر خبره ښودل دا پخپله پخپله ځای ډېر ثواب لري دارنګه نور د دینی مصالح ځایونه دي چې څوک چاله په الله وس او توان ورکړي لکه امر بالمعروف نهی عن المنکر دارنګه د مسلمانانو د ضرر نه ځان ساتي اوس دی د مسلمانانو منځ کې اوسېږي او د هغوی ته ضرر نه رسېږي دا بیا ځان له ثواب دی حدیث کې راځي دام نیکي ده چې ته خپل شر د مسلمان نه بند کړې وس او توان نه کېږي چاته د شر او د فساد رسولو خو چې نه رسېږي دی مانې د الله اجر درکوي او دارنګه که د مسلمانانو طرف نه کوم تکلیف او مصیبت درته رسېږي په هغې صبر وکړي نن په دې باندې ځان له الله اجر درکوي نو دا اجرونه بیا الله میلاویږي سړي ته چې سړی د خلکو سره یو ځای اوسېږي د خلکو سره په غم خادۍ کې د نیکۍ په کارونو کې شریکېږي نو عزتمندو په دې ځان پوهول پکار دي چې که اختلاط په داسې طریقه باندې لکه موږ چې بیان کوو چې د خلکو سره د خیر ښېګڼې په کارونو کې د ذکر د دین په کارونو کې او د اصلاح په کارونو کې سړی شریکېږي او چاته ضرر نه ورکوي او په فساد کې نه اخته کېږي نو دا انسان بیا غوره دی د هغه انسان نه چې هغه یوازېوالی اختیار کړی دی لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د جون نه چې معلومیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم دارنګه نور پیغمبران هغوی د انسانانو په منځ کې اوسېدل دارنګه خلفای راشدین او د هغې نه وروسته صحابه او تابعین دارنګه د مسلمان علما ائمه چې هغوی د مسلمانانو تر منځ اوسېدل مسلمانانو د خیرخواهۍ کارونه کول د هغوی د اصلاح به کول او د هغوی ته به د درس او تدریس ورکو د ذکر مجلسونه د قرآن او د سنت د تعلیم مرکزونه دغه شان ائمه اربعه چې دا وغیره داسې ټول دوی په دې کې وو دا د قرآن د آیت نه معلومیږي وتعاونوا علی البر والتقوا
نو که دسی مجلسونه و دسی جنوی چه شر و پساد نوی و خیر پکی زیاد وی بیاد مسلمانان ترمنز و سیدل مسلمانان سر پا جمع جماعتونو که شرکی دل دا غوره دی و کلا فتنه آوش دوره سیده و پا مجلسونو که بغیر دا شر و دا پساد نبل سنو فتنه وی دین ناختلو او مسلمانان تا تکلیف پر کولو نو بیا پاگ وقت که یوازی والی غوره دی الله جل شانه دی مونږ ته ثابت قدمی نصیب کی الله جل شانه دی زمون زړونه په دین باندې وچلای الله دی زمون قدمونه په ایمان باندې مضبوط کی او الله دی زمون خواتیم د اعمال چې دی په نیکو او اعمال باندې راولي الله دی د اسلام هغه مراکز قوی کی الله دی هغه چا ته بری او نصرت ورکړي چې څوک د الله د دین لپاره کوشش کوي او د الله د دین د خورولو لپاره او د الله د دین د نافذولو لپاره کوشش کوي الله جل شانه دی د ټولو یهودو نصارو د ټولو کافرو د توتیه او د سیسی ناکامه کی چې زمونږ دین او زمونږ د مسلمانانو په سیرا خسي دي خو اوریدونکو دا زمونږ د نن ورځې خبرونه چې ستاسو درانه چوپړ ته مې وړاندې کړل والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته باطل دی چیل تا سا خسی با دیا اللہ سیوا دیا اللہ خالق دا خیر و شری بلا تا سو خالق نشتا رازق دا کل عالمی بلا تا رازق نشتا